ما عزیزانو ما پستا سوڑا باندے اول یو آیت تلاوت کو وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. پدی آیت کی اللہ مقتدا خائی چھے یو سیز دا سے نشتا چھے دی اللہ تعالی جل شانو خو صفات و سارا سارا لہر قسم عیوب و نہ پاکی نہ بیانائی. یعنی ہر سیز دا اللہ تعالی جل شانو پاکی بیانوی او دا دو خط تعریفونا او خط صفاتونا بیانوی. اور ما عزیزانو کم حدیث میں آخری در طول وستلو حقے کی ہم دے تسبیح او دے تحمید والا خبر آدھا خودی نا اڑان دے ما یو حدیث در طول وستلو الراحمون دے حدیث تا حدیث مسلسل بالاولی وائی او دیتا حدیث رحمت وائی. طالبان او علماء پا دی پوہی گی چیزن احادیث دا پیغمبر علیہ السلام دا سی دی شمونگ تا مسلسل پیو طرز باندے را رسیدلی دی یا پیغمبر علیہ السلام نا یا صحابی نا یا تابعین یا اگوی نا لاند یو شیخ وی اگے نا مسلسل پیو طرز باندے مونگتا را رسیدلی نو دا حدیث چکم دے الراحمون وال زمون اکابر بازی اکابر دا سے کوی چکل احادیث ورطا پڑاو کوی نوڑم بنائے حدیث الراحمون وال ورطا خائی. سفیان ابن عیینہ رحمت اللہ علیہ چکم شاگرد تا واغوی بل شاگرد تا تردے ادا پوری چے مونگتا کسر رسیدلے دا دا اول حدیث یہ دارا تویلے دے الراحمون. الراحمون مطلب سدے پیغمبر علیہ السلام فرمائی الراحمون رحم کا ان کی شفقت کا ان کی مہربانی کا ان کی یرحمہم الرحمن تبارک و تعالی پر شفقت کا ان کو باندے رحمان عام رحم کا ان کا ذات یعنی اللہ رحم کوي او شفقت او مہربانی کوي او فرمائی ارحمو من فی الارض تاسو شفقت ہو کے مہربانی ہو کے رحم ہو کے اگے خلقو باندے اگے سیزنو باندے چھ پدیز بکے کی دی یرحمکم من فی السماء تاسو باندے با رحم اکڑی حقا ذات چھ دے حکومت پاسمانو لو کے دے یعنی مونگا طالب علم تا پگڑے یا نوی وہ پور سر کڑے دوستار فضیلت مو دوی تا پسر کڑے یا نوی دوی تا اول ذہن کے وہ خبرہ مون کے دو چھے او بچیا تخو اوس عالم کے دون کہے پیغمبر علیہ السلام احادیثو ویون کہے دی احادیثو کے چھے سونا حالات رازی دا ٹول پا امت باندے خو پریدا پا انسانانو باندے خو پریدا پا پیریانو باندے خو پریدا ٹول مخلوق خدا باندے رحم کول او شفقت کولو دا پارا منتاسو دا احادیث او قرآن وایو منتاسو دہشت گردی سوچ شاتا نور کہو مونگ چاہتا دے دہشت گردی وال ذہن نور کہو مونگ ور کہو دے شفقت او دا مین ور کہو من محبت خلقو کی راوستولو کوشش کہو مخور امانے سبق دو اتحدا دے چھ پا امت مسلمہ خو پریدا چھ پزمک باندے سونا ہم ساروی دی سونا مارغان دی او سونا کیڑے مکوڑے دی
اغوی سره به هم د مهرباني معامله کوي. موږ ته احادیثو کې اسلام موږ ته څه ښودلی دي؟ موږ ته خو دونه پورې اسلامي حکم دی چې که یو مار وي او هغه لرګو کې دننه شي اور به نه ورته کوي چې داسې نه وي چې ونسېږي، ولې اور باندې سزا ورکول دا د الله کار دی، مخلوق ته اجازت د دې نشته ده. د زناور ذبح کولو اجازه شته ده، خو چې ذبح کوي د په وړاندې به چاړه هم نه تیره کوي، د بل زناور په وړاندې به یو زناور هم نه ذبح کوي، داسې به هم چاړه نه تیره کوي چې اول زناور سملوي هغه نه پس چاړه تیره کوي. وایي نه دلته مرګونه راولوي ته. دیما عزیزانو نو الحمدلله دا علما چې تاسو ته مخې ته ناست دي او دا حقانیه نعمانیه وغیرہ فوزولا دی یا کوم بنات دی، اللہ تعالی جل شانہ قرآن و سنت علوم ورنصیب کل. دا علماء و دوی سر شفقت و مهربانی و او زه خو یقینا چې دې علاقې ته راشم نو زړه مې ډېر زیات خوشحال شي. د خپلو علاقو کې چې کوم خاریه علاقې دي جلسو ته خو زه ډېر ځم، خو هغه کې ما زړه ته دونه لوی فرحت مسرت او خوشحالي نه حاصلېږي لکه دې تکلیف ده علاقې ته چې زه راشم او وکړېږم. یقینا درته وایم چې دې علماو لاسونو ښکلول پکار دي. دا هغه علما دي چې په سر تاج غوندې ګرځول پکار دي. دې علماو ته د شفقت او د مینې د محبت په مینې باندې کتل پکار دي چې ځنګل کې تاسو ته منګل جوړ کړی دی. الله تعالی جل جلاله امنولو دین یې تاسو ته خور کړی دی. یو چپړاسي قدرې وي د پرایمري سکول د هغې تنخوا معلومات وکړه او د دیني ادارې دلته په دې ځنګل کې چې تاسو ته قرآن او حدیث بیانوي، قال الله قال الرسول بیانوي، د هغوی د تنخوا معلومات وکړه. د ځمکې د اسمان هومره فرق دی، خو بیا هم د قرآن او سنت ستاسو کورونو ته ستاسو دروازو پورې ستاسو محلو پورې ستاسو جماعتونو پورې رسولو کې د علماو چیرې کوتاهي نه ده کړې. یقینا دوی دی آفرین او د شاباشي قابل دی. د دوی د لاسونو ښکلول موږ دپاره سعادت دی چې زه د دوی خپلو شاګردانو او د خپلو کشرانو لاسونه ښکل کړم چې په داسې علاقې کې د دین خدمات کوي. الله تبارک و تعالی دې قبول و منظور وګرځوي.